جادوی سبزی دا یو وخت خبره ده چې یو کلی کې د سلطان په نوم باندې یو کس وی. سلطان یو غریب زمیدار وی، هغه سره لږ غونټه ځمکه وی. دغه ځمکه باندې سلطان ټینډی کری او دغه سره د خپل کور خرچا چلوي. د سهار نه تر ماښامه پورې با سلطان دغه پټی کې خپل محنت کولو او ماښام با خپل کور ته راتلو. یو ورځ سلطان د فصل دانې په پټی کې وکري او د پاسه پی سپرې وکړي. هر سهار بیا سلطان خپل پټی ته راځي او د خپل پټی تماشا کوي. څو میاشتې تیریږي، د سلطان فصل ډیر زیات ښکلی راختی وي. قسم قسم ټینډې پکې راختی وي او ډیر زیات مزیدار او قیمتي ښکاری. سلطان چې کله خپل پټی ته راشي او دغه ټینډو فصل ته وګوري نو ډیر زیات ورسره خوشحاله شي. اوه، دا خو ډیرې زیاتې غټې شوې وې. ما بش پر ورځ محنت کولو نو د هغې خوش خبری راته نن راغله. زه خو دې سره ډیر زیات خوشحاله یم. سلطان ډیر زیات خوشحاله شي، خو دغه ټینډو کې یو سور وزی وي چې سلطان یې بیا وشکوي او بازار کې یې خرڅ کړي. دغه پټی ته د سلطان یو مرګری راشي او هغه چې کله دا وویني نو بیا وایي، ارے د سلطان ټینډې څومره زیاتې غټې شوې دي، دا خو بوس دل ډېرې زیاتې پیسې وکړي او زما پټی کې خو یې فصل هم نه دی راختې. د دغه کس نوم خان وي او دی د سلطان پټی نه لاړ شي. کلی کې د خلکو سره فیصلې کوي چې د سلطان پټی په څه طریقه باندې ختم کړو. کلی کې ورلا خلک خبره ونه مني، دی واپس سلطان خوالا راشي. ارے سلطان، ستا دا فصل خو ډیر زیات غټ شوی دی، تا فیس سپرے کړی ده، موږ ته ووایه چې دا د څه د وجې شوی ده. او ما ته پته ده چې زما فصل غټ شوی دی، خو دې سره ما څو میاشتې خواري کړې ده، دا چاته هسې نه ملاویږي او ته خو خپل پټی ته راځې هم نه. سلطانه، که هر څومره خواري دې کړې ده خو فصل دې ډیر زیات مزیدار دی، ته ماته ووایه چې دا ته چرته وړې او دا به ته اوس په چا باندې خرڅوې. دا خو زه بازار ته وړمه او هلته یې په یو کس خرڅوم چې نوم یې ګلخان دی. کله چې خان ته پته ولګي چې دا ټینډی سلطان بازار کې دکاندار باندې خرڅوي، نو هغه فوراً د خپل مرګري دکان خواله ځان ورسوي او هغه ته وایي، ارے زما دوسته، ته خبر نه یې کنه، زمونږ په کلي کې یو کس دی او هغه زمونږ پټو ته مسالہ اچولې. زمونږ پټیې ټول وچ کړي دي او په خپلې ټینډې ډېرې ذاتې مزیداری دي. زه به هغه سره سیچل وکم او هغه به بیا تاله ټینډې راوړي او ته به له پیسې نه ورکوې، ته به سبا نه جوړه کې، دا ته کوې شي. آ وا، بس صرف کس را لیگا، نور کار زما دی. داسې ظالمان کسان زمانه هیڅکله دلته نه پاتې کیږي. خان هغه دکاندار خپل مرګري ته دغه دروغ وایي او بیا لاړ شي د سلطان خواله. ارے سلطانه، تا نه خو هغه کس ډېرې زیاتې ارزانې ټینډې اخلي، زما یو مرګری دی، هغه له یې ویسا. تا مرګری څوک دی؟ ماته ووایا، بیا به یې هغه له ویسم. هغه ګل خان دکان مخې ته یې دکان دی او هغه کس تا پیژنې لګ لګ، هغه له یې ویسا. بیا دغه شان سروزیر تیریږي چې د سلطان فصل پوخ شوی وي او هغه ټینډې پخې وي. بیا سلطان هغه ټینډې وشکوي او بازار ته یې ویسي. هغه ټینډې هغه کستا په ټوکرۍ کې واچوي چې کم کس ورته خان یاد کړی وو. سلطان هغه ته ولاړ وي او هغه باندې د غشان رشي هغه ټولې ټینډې ختم کړي. ارے مال پیسې راکه کنه، تا خو مال وسه پورې پیسې را نکړې، بس زه نور صبر نشم کوي. د څه پیسې؟ ته ماته د څه پیسې یادوي؟ تا سره کړي مال، زه خو نه یم خبر. تاله ما اوس سبزي درکړه او تا په خلکو باندې خرڅه کړه او اوس ماته وایي چې تا سره وړلی مالا. ماته نورې خبرې مه کوه، مال خپلې پیسې راکا. بیا هغه کس سلطان ته غوسه شي چې ته دروغ وایې او هغه زینا سلطان را روان شي. کله چې سلطان خپل کور ته راورسي نو خپلې ښځې ته دغه ټوله خبره وکړي.
دغه سرا د سلطان خزا ډیره زیاته خپشي او سلطان تا وای تا به هغه کس له وړلی وکنا څنګه چې دی ورنه مخ کې وړل تا دا چا ویل چې بدل کس له وېسا دا خو ماته خان وویل وی دی ډیر زیات په ګران ریټ سره اخلي نو ما ورله زکه ویوړل دا غشان ډیر زیاتی روزي او میاشتي وشي سلطان پټیتا نزی زکه هغه ډیر زیات پریشانا او خپوي دا خو ډیر زیات روزي وشوي او ته خو پټیتا لانړی سلطانا اوس په پکې ډیر زیات فصل هم شوي وو بس زبل اړشم پټیتا او هغه کې بس سوه کم لکار بابا کې وو کم چې سخه وشي کنه صحیح ده زه به بیا د سبا نه ځمه خو نن هم زه ډېر زیات بې سوره یم او نه شم تللی کله چې د سلطان خزا پټي ته لاړه شي هغه پټي کې د غشان ګرځي او لږ سات ودرېږي هغه دا سوچ کوي که دې پټي کې مونږ نور فصل کرلی وو نو اوس پا ډېر زیات غټ وو هغه ډېره زیاته خپوي خو بل هیڅ نشي کولی دغه پټی کې ورته په نظر باندې یو ټینډا راشي دادا یو ټینډا خو پکې پاتې ده بس دا به وکړم ځکه نور فصل او زما سر نشته او نرا سر څه توخم شته دا یو پکې پاتې ده بس دا به پوره وي کله چې هغه ټینډا ځمکه کې وکړي او واپس کور ته لاړ شي چې دغه شان سحر شي سلطان پټی ته لاړ شي او چې وګوري نو پټی کې ډېر زیاتې ټینډې بوټي راختي وي هغې ډېر زیاتې قسم قسم ټینډې هم نیولې وي څه غټې وي او څه وړې وي کله چې سلطان دغه ارستا وګوري نو ډېر زیات خوشاله شي اره دا څنګه دا خو جادوی دی دا خو زه پوه نه شوم چې دا څه وشو دا جوړې زما ښځې یو ټینډه کرلې وه او دا هغې دومره زیات وکړو سلطان د خوشحالۍ خوشحالۍ سره هغه پټي کې وګرځي او خپل کور ته لاړ شي او خپلې ښځې ته وایي کله چې سلطان او د سلطان ښځه پټي ته لاړ شي پټی کې چې کلا وګوري نو هم هغه شان ډېره زیاتې ټینډې بوټي پکې راختې وي دې سره د سلطان خزا ډېره زیاته خوشحاله شي ارے سلطانا دا څومره زیاتې ټینډې دي بس دا به ته بیا بازار ته نه وړې او ته به ځان له یو ګاډۍ واخلې هغې کې به دا خرڅوې بل هیڅ لار د دې نشته که نه بیا به در سره هغه شان چل وشي او دغه کې به ستا ګټه هم ډېره زیاته وي سلطان بازار ته لاړ شي او ځان لا ګاډۍ واخلي سلطان ټوله سبزی په هغه ګاډۍ کې راواچوي او په کلو کې ګرځي دغه وجه سره د سلطان سبزی ډیره زیاته ارزانه وي او ټول خلک د سلطان خواله راځي او ډیره زیات مشهور شي او سبزی ترینا اخلي سلطان ډیره زیات مالدار شي ځان لا یو ښکلی غټ کور هم واخلي او بیا په خوشحالۍ او په خوشحالۍ سره ژوند تیروي په خپل قسمت باندې صبر کوي د دې ویډیو نه مونږ ته دا سبق ملاویږي